مسئولیت دومره مهم دی که مسئولیت په معاشره کې هر څوک پیژني وعده یې کې په دې شرط سر ته ورسی نو یقین وکړي چې ټول مشکلات به ختم شي ځکه هر انسان الله مسئول پیدا کړی دی او د هر انسان خپل مسئولیت دی مثلا په یو ملک کې چې یو حاکم یې د هغې خپل مسئولیت دی د هغې مسئولیت دا دی چې ښه صحیح اداره جوړه کړي فاسد خلک د ادارې نه لرې کړي با احساسه خلک راولي او پوهه خلک راولي او دا مسئولیت دی چې عوامو ته امن ورکړي د عوامو د ژوند دپاره هغه کوشش وکړي او دا د الله سبحانه وتعالی دین دا نافذ کړي د الله سبحانه وتعالی د دین خدمت وکړي او دین د دې خدمت وکړي د علما کرامو خدمت وکړي صحیح امن راولي دا دغه مسئولیت دی ښایسته اداره جوړه کړي تاسو سوچ وکړئ چې اوس په یو ملک کې چې ښایسته ښه اداره وي په هغې کې خاینان نه وي په هغې کې فسادیان نه وي په هغې کې غلا او ډاکوان نه وي نو خامخا به هغه ملک مخې ته ځي خامخا به هغه ترقي کوي دغه شان په ملک کې چې عوام دي عوام کوم چې رعیت دی د دې خپل مسئولیت دی هغه مسئولیتونه دا دي چې د حاکم چې کومه د معروف او کومه ښه خبره ده هغه ومني او د حاکم خلاف ونه کړي د حاکم د زمانې چې دی د هغې باندې خروج ونه کړي په هر مجلس کې د هغو خلاف خبرې ونه کړي که په هغو کې کومه غلطي نو هغه په ښه انداز باندې چې څومره کولی شي دا د هر سړي کار نه دی څومره چې کولی شي نو د هغې اصلاح وکړي لکه علما کرامي په ملک مشران خلکي هغه کولی شي چې د حاکم د وقت د هغې سره کینی او د هغې چې کومه کوتاهیانې دي کومې غلطیانې دي هغه ته په ګوته کړي او هغه پوهیږي کې چې ته د دې ملک مشر یې که ته خراب شي دا ټول خلک خرابیږي نو د عوامو دا مسئولیت دا ادا کړي دغه